السلام علیکم کچیر استاسو پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس زوی نو تاسو به دغه سوال ته صحیح جوابونه ورکیا او کچیر مو نویز دا نو دغه ویډیو سره ضرور وګورئ یا دې ویډیو کتن نه بعد بیا تاسو دغه ویډیو وګورئ سی دی او زمون دغه ویډیو هم سره لایک یا او چینل هم سره سبسکرایب کیا د تاسو نور مهم ویډیوګانو لپاره نو ویډیو شروع کوو اوکے کوېشن نمبر 1 موږ سره دا دی لوک ان ڈی خانخالی ان دا گارڈن ان ڈی دی اوخه زنم دسی دی نو ان ڈی خانخالی ان دا گارڈن ورکس را دی که از ورکینګ را دی او که ار ورکینګ را دی ویډیو پوسټ کی سوچ ور باندې کی چې کوم یو صحیح دسی دی نو زی و سر توای مچ صحیح جواب چي دی صحیح جواب چي دی هغه دا دی از ورکینګ سی دی نو دا پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس مو سره ان ڈی از ورکینګ ان دی گارڈن زمنګ دویم کوېشن هغه دا دی چې آی خانخالی ٹی وی ایٹ د مومنٹ نو آی واچ ٹی وی کرا دی که آی آر واچنگ را دی که آی ایم واچنگ ٹی وی ایٹ د مومنٹ نو لای سره کوم استعمالی گی او دی فیل کوم یو حالت استعمالی گی ویڈیو پوز کی یا ویو گوری یا چکم یو صحیح دی سی دی پریزنٹ کنٹینیوس صحیح جواب چی دی آی ایم واچنگ دی ٹی وی سی دی دا مونگ سارا صحیح جواب دی ہاں دا دریم سوال دا دی کوشن نمبر 3 دا دی چی وی خانخالی ا بوک مطلب وی ریڈنگ ا بک وی آر ریڈنگ ا بک وی ریڈ ا بک ویڈیو پوز کیا او سوچ اور باندھو کی چکم یو دی کی صحیح دے سی دے نو دا زمانہ ما تاسو وی لو بچ پدی کوم یو صحیح را دی صحیح جواب چي د هغه د وی آر ریڈنگ ا بک من کتاب لولو صحیح دی دے صحیح جواب دے اوکے کوېشن نمبر 4 من سره دا دی شی خانخالی د پیانو شی پلینګ د پیانو که شی آر پلینګ د پیانو که شی از پلینګ د پیانو مطلب شی سره کوم یو راځي از پلینګ راځي که آر پلینګ راځي او که پلینګ راځي صحیح دی نو صحیح جواب شته هغه دا دی چې شی از پلینګ د پیانو شی از پلینګ د پیانو هغه پیانو غږوي اوکے لمن سره بل کوېشن نمبر 5 من سره دا دی چې لیسن غوګونی سي سو ان جون سو ان جون دا دونه مون دي نو سو ان جون سنگز کو سو ان جون ار سنگینګ کو سو ان جون از سنگینګ سو ان جون مطلب غانی وای دي کوم یو صحیح دی سنگ راځي ک ار سنگینګ راځي ک از سنگینګ راځي صحیح جواب چې دا ار سنگینګ صحیح دی سو ان جون ار سنگینګ سو ان جون مطلب غانی وای دوانه کوېشن نمبر 6 مون سره دا دی چې خانخالی آر ٹاکنگ ویر لاؤڈی مطلب خبری کبھی ڈر پتی سارا نو دے آر ٹاکنگ ویر لاؤڈلی کہ ایٹ آر ٹاکنگ ویر لاؤڈلی کہ ہی آر ٹاکنگ ویر لاؤڈلی نو کتا زما غو ویڈیو کتلی بین دب تا سر ڈیر آسان وی سی دے صحیح جواب چدا دے آر ٹاکنگ ویر لاؤڈلی دوی پ زورا خبری کبھی نو دے نمبر چدا من سر کوسچن نمبر 7 چدا ہغه دا دے چی از اٹ خانخالی سنوینگ مطلب آیا آیا واور وری کی نو از اٹ آلریڈی سنوئنگ از اٹ اسٹل سنوئنگ از اٹ یا بوت دوڑ کم یو صحیح دے نو پتی کم یو صحیح دے تاسو وہ سو گوریا از اٹ آلریڈی سنوئنگ آیا دے اول نا مطلب باران وری کی دا مسرا صحیح دے کوشن نمبر 8 مسرا دا دے چی مائی سسٹر خان خالی دی باتھ روم صحیح دے نو مائی سسٹر زما خور چی دا کلین سپاکوی دی باتھ روم تشناب مائی سسٹر از کلیننگ راضی کہ مائی سسٹر آر کلیننگ راضی کم یو صحیح دی کہ دی کی صحیح چیز مائی سسٹر از کلیننگ دی باتھ روم سی دے نو مونگ ویلے چیل یو نم سارا از راضی کوشچن نمبر 9 مونگ سارا دا دے لک ہو گوری دے خانخالی انسائیڈ دے بوت انسائیڈ کہ دے آر گوئنگ انسائیڈ کہ دے گوئنگ انسائیڈ نو بدیو کم یو صحیح دے د پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس سٹرکچر ډیر زیات اسانه ده سی دی لیک سوچ ورته وو کی صحیح جواب شې دی دے آر گوئنگ ان سائیڈ سی دی اوکے موږ سره بل کوېشن چې دی هغه کوېشن نمبر 10 دی او دې کوم غوایو چې آی خانخالی ان دی کار ناو آی ویٹ ان دی کار ناو راځي ک آی ویټنګ ان دی کار ناو راځي ک آی ایم ویټنګ ان دی کار مطلب زه انتظار کوم په موټر کې اوس نو صحیح جواب چې دمو سره پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس کې آی ایم ویټنګ ان دی کار دمو سره صحیح جواب خاله مو سره کوېشن نمبر 12 چې دی هغه دا دی چې وی خانخالی انګلیش ایٹ دی مومنٹ مطلب وی سپیکس انگلش ایٹ دا مومنٹ صحیح دے کہ وی سپیک انگلش ایٹ دا مومنٹ صحیح دے او کہ وی آر سپیکنگ انگلش ایٹ دا مومنٹ نو پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس رول ماتا سویلو دا سٹرکچر ماتا سویلو سی دی نو صحیح جواب چھ دا وی آر سپیکنگ انگلش ایٹ دا مومنٹ ٹھیک ہے
یا د مومنت کوېسچن نمبر 13 موږ سره دا دی اخرنه سوال به هم دا وی نور بس تا زکه چې بیبي ډو غټیږي نو هیز برادر خانه خالی اټیسټ ات د مومنت سی دی نو هیز برادر از رائټینګ اټیسټ هغه ورور چې دا لیکي یو ټیسټ ات د مومنت اوس فی الحال نو از رائټینګ آر رائټینګ او کو رائټینګ هیز جاب چې دی هغه موږ سره از رائټینګ دی سی دی سو تھینک یو سو مچ فار واچنګ دس ویډیو